بسم الله الرحمن الرحیم. ګلونه دا AutoCAD د 3D د پروجیکټ په طرف باندې روان دي. بیا once again دا میجر ایڈورټیزمنټ ته لوګو مې دو دا چې کوم دا ریکارډینګ د میوزیکي کچره تاسو دا څه قسم پرابلم څه کیسه خبره وي په دا نمبر باندې او په دا غا باندې پاته باندې تاسو د مشره کنټیکټ کړای شي. دا اکیډمي دو دا چې کومه دو د سره د مو ایمیل اډرس دا سره کوم خو ما چې میراو کېدای به تاسو کومه دو مو ته په دا ایمیل اډرس باندې تاسو شای لږه د دې نه بعد موږ ته ورشي خپل چاره ته ورشي دا خو څه دی ګلونه دا د موږ چې کومه دو 3D ته مې دا اړولې تاسو خبره کړې دا څه په ځای په 2D شه ده چې کله تاسو دا 3D ته اړوي دا ګلونه 2D وایر فریم دی دا وځي دې نه وې تاسو اړوي یا 3D ته او 2D ته او 3D ته تاسو چې کوم دا نه دا ځای نه دی ګلونه نه دا ویني نه دا غلط 2D وایر فریم دی کله او دا چې کوم دا دویم دا لیکلا دا ټاپ دا موږ د ټاپ نه یو کېر چې کوم دا ګلونه سی په ځای باندې دا کېر چې سیمرا دا موږ د ټاپ نه کسي اس می ځای د ټاپ نه نه غوړي موږ دا سوي چې دای چې ته مخمخ لیدل شي تا چې کړه تاسو مخمخ کسي تاسو چې کوم دا ګلونه اواز روشي چې په ځای باندې تاسو په دادی باندې کلیک وکړئ په دادی باندې تاسو اول دا وړوي څنګه وړوي دنه بعد تاسو کسي په دادی باندې کلیک وکړئ تاسو دا مینیو خلاص شي چې کړه د مینیو ته خلاص شي مینیو شو اس دبليو ویو نه دا اس دبليو ویو د اس ویني ته دا نه دی په ټاپ باندې چې کومه د میجو ستار غلا ده دا ځي انا شانتو سیمینه دا په ټاپ باندې دا چې کله په اس دبليو ویو باندې روشي په دادی باندې میجو په دادی باندې کلیک کی چې دنه بعد دای دې ته روشي بیا ان میجو سره روشي درې دا په اس دبليو ویو باندې میجو څه وکي کلیک وکړو چې کله کلیک وکړي دنه دا ځای ترولو او دا د میجو سره اس مخمخ ترې چې دا اس دبليو ویو خدا وایر دی وایر ته کټورې وند په 2D شه دایا تو چې ویلې د څه پته مې سره یاد ځای دی یعنی خبره تکړه و چې دوه ته تو چې کوم دی ګلونه په دا ځای باندې تو چې کوم دوه دی دا دی نه دا دی باندې تو چې کلیک وکي کلیک دې نه بعد تکړه روشي دا مختلف قسمه دي خبره مې تکړه چې دا څه مختلف قسمه دي موږ سره ځای دي سټایل نه دي امیر ډېر چې کوم دوه یو ریالستیک استعمالوي او یو چې کوم دوه شیډ استعمالوي شیډ دا دوه شي نه ډېر استعمالوي دا دوه شي نه شول موږ سره یو ریالستیک شو یو شیډ شو موږ دا استعمالوي تو څه ټول دا را وکړي دا څنګه دوه کنه خبره مې تکړه وکړي موږ چې کوم دا اس رودرینی دنه بعد موږ په شیډ باندې شیډ دا باندې کلیک کی چې کله په شیډ باندې کلیک وکړي موږ ته د نه دا شای شیډ ته وشو شیډ ته ان د نه پلاټ دی شي دا موږ ته تاسو خو مخته کچره ته د انسان طرف نه کسي دا نه دا چې ویني دا اوربټ تو سره اوربټ او ار یې زړه دا ګورلې موږ سره او ار موږ ته شارټ کټ تو ګورلې وې دې نه بعد چې موږ کنوي تو ځاني په دادی باندې دا اوربټ تو سره په دا اوربټ باندې موږ څه کلیک وکړي د دې نه بعد دا اوربټ چې کله کلیک وکړي د کډای طرف یعنی ګس طرف په دغه ونته د ماوس چې تی کین طرف ته تخپل بدلوي دا تو سوینه نه دي دا کچته ځون طرف ته غټوي تو څه په میون شي دا ویلی چې کیم دا ویل د نه دا چار کو ویل باندې چار پکې دا داسې څه ټول راځي ا دې نو ورسته زميرو دور ته ځای پکې ګورم داس کې دور ته چې دغه ته میرو د میون دور د دې نه دي دا دې میرو څه کړکې وړکې سیټ کوي دروازه سیټ کوي نه کړکې دې په دا ټول سیټ کوي کنه دا موږ لګولې مونږ دي چې دې ګورو دوه طریقې دي فرست اف ال طریقه د کې دوه درې طریقې دي یو طریقه چې کومه طریقه تاسو ته سوکاوي به تاسو هغه کې اوله طریقه خو دا ستو چې دا ته ځون ته لړکا دې نه بعد چې کوم دا ګورو ته باکس وخت باکس بي او ایکس باکس ته وخستو چې کله باکس وخلې انټر یې کوي د انټر کولې نه ورسته کسي تاسو په دادی باندې کلیک کوي په مخالف سایډ باندې کلیک کوي په دادی باندې کلیک کوي تاسو وینئ نه دا شاید تاسو وینئ کنه خپل کیس مخه روان دا باکس دا باکس نو دا باکس باندې کی اواله باکس درته کړو تاسو اول تاسو کې تاسو دې نه روخلې یا باکس تر وخستو ا دې کسي اپوزیټ سایډ چې کله چار ته بدل شي په دادی باندې کلیک کوي ا دې نه بدل شي تاسو په دادی باندې کلیک کوي چې کله کلیک کوي دا د سپیسیفای ادر کارنر دویم کارنر وشارته سپیسیفای دا کارنر شوم تاسو سره کدا کار میرو سو وخستو میرو د غاس کې سم دولته ګلونه کلیک کوي کلیک د غاس کې سم کس فار ایگزامپل مو دا کلیک وکړو دا کلیک په جوړو ټیک ته جوړه خوشوا خدای په هنر کوي دوست امر دو دا موږ په ترتیب باندې ورکوي کړه اذا دا جوړ شو د دوی 500 سره خو دې دا پته نه لګي چې دا سمره د کینو د څه ورته روخلی نه چې کله موږ دا ورته روخلی کولونه سمجو سوال دي نه ایسو په کړایو دا اول د کیږي ورته وخله ضرورت دی چې د مځکه نه د کړکۍ د سمره چې کوله دا وی 3 فوټ ته کوي 3 فیټ
3 فوټ چې ګوله دا وی کنه ایز میټو سے باکس ورته روغلی بی او ایکس باکس زور ته یعنی چې دا باکس کې امداد د موتا ای دې نه ګلونه روخلی چې سی په سی خبونده دا دی کلیک وکي اینا بعد پوسٹ لوډ شت 3 فیٹ ورکا 3 فیٹ انټر اس دا سیمه په دې کې چې ګوله 3 فیٹ یو شو خبره ونه پوي شوې کنه ایس میټر څخه پاتې راګلی اچھا 3 فیٹ خو شامل میټر ټول هایټ څومره ور کړاو دیتا دی آی ا دې نه ونتا ا دې نه څه ګوله میټر کسي هغه وګنا ا باندې کې کوګې ته څه ना से बराबर खड़ा हो डेरे नो करो उसको रात में करो का वेले दादी तो उसका सीधे तज वर्क आऊं करना डी आई डायमेंशन वर्क आऊं सब 13 फीट होगा सीधे 12 होगा ना 12 हो इस पर 12 से तो उस पर बकर वर्क कितना भी बिना के तो बिना के उचरा के आनो तो स्टॉप बिना पे वर्क दागा से गुलोने कमिटो से पकड़ो कि ठीक तो 3 फुट को मो काम ना दे 12 ना सेवन पता शो नो पता शो कड़कई से सेमरा वड़ो सेमरा भी कड़कई अच्छा अच्छा 5 भी दे पोस्ट में सेमरा पर रोक ल जाओ 4 ते पर रोक ल दे 5 ना 5 4 पर रोक ल हां दे दे च गोला में 5 पोते शी जे दरा पता विदा दरता पे 15 शदा खबर आवी बिया खबर होने कोई शोई कना इस दगे बात चोट रोक ले बी ओ एक्स बॉक्स ए देना बाद गुलोने सीट पर जगह बंदे तो से बी ओ एक्स या दावे या लांड दार होगली ठीक छो बी ओ एक्स तर वखस्तो ए देना बाद दादा से की दाता लांड की दा फ्लिप तरीका बंदे दादी बंदे क्लिक होके एना बात से किम दी गुलोने पर दादी बंदा क्लिक होके एना बात से किम दो से पर जगह बंदे तो से रोशे हां खुद दादी चकला तो से वैल्यू वर कभी कसी यो खुदा से 10 के समय तो से रोरी बे खबर दावर कभी सेवन वर का 4 वर का 4 से 4 इंटर 4 इंटर गलत है मैंने क्लास शर्त में वर का دا باک پر وخلی او صحیح په سار باندې دا دې کې صحیح دا دې کلیک وکي اینا بعد ورشي دیغه تا صحیح دا ها اس تو صحیح کیز مونږه وخسته دا نه یہ دا وخسته څه اچھا کچر دا ګرونیجی درته بلا شو کې چې دا ګرونه وړي 2 ډی فریم ته وړوي ویس پته راغله تر کېږي ها اس په پته راګېږي باک پر وخلی دا دې کې صحیح दादी बुंदा क्लिक का ए ना बाद रोशा दादी बुंदा क्लिक का ए से दाच रो रोए सेमरा 4 वा 4 फीट इंटर मेरा नो दी सही दी अच्छा देना बात की मदो मीटर से बिया पर दीमी बस में रोख सो गुलो ने देना बाद परोशी मीटर से दादी वे क्लिक के अच्छा दादी वा क्लिक के دا زی وب ماینس شوی کی پیز مخه رو کنه ماینس سمرا 4 فیٹ انٹ अच्छा دا سه او کی دا ورچو وری دا अच्छा ऐसे دا سه کی میټو سوی دا باکس ور ولاګي په باکس لګولې پر فکر ورته کیږي نه چې میټو سکلا باکس ورته وخلی چې میټو نه دا غزي مونږ دا سره چې درو توس کسي بي او ایکس انټر ا دینه بعد کچرته دا شو دا بدایو سلیکټ تا او کدا سرولې د نه دا ویني د نه اس دایو سلیکټ خپل خبرونه پوي شوي کنه اس روشي دته دا دی کلیک وکي ورته بسار باندې بیا یا اس سار نه بعد وې داس کې سم کیس کا خلی روشا دا ویډیو دا په ماینس شوی راکې کله کیسمو بیا ماینس چې پوس مخ وی به خپل هغه پلس وی کنه ماینس 4 مو خسته وکنه 4 فیٹ 4 فیٹ ویلیو غلونی میټو سویر کې انټر وی کی باسي په جوړ سره روغه اوس نو لري راغنا ا دینه بعد د کیزه ویلی میټو سره سم راوا 3 مو خسته وا دا میټو 3 وخلی 3 ا دینه چې کومه توسره وخلی د نه دا ا دینه بعد توسره شي دیغه تا چې تای کېږي نه غراته مو خسته توسره دا سی په ځخه باندې چې صحیح وی وله کچره دینه جو په صحیح بدل شي نه درې کې دا نه دا دا ډیلیټ کې ټول د تروللی باکس مروخستو در تلاندې کې ریخ پتابه تو سیمنی دا نه دا شکل توس دار وخلې دینه بدرو درې می ګولونه دا راتروسی بیا اچھا چې راتروسی خو بیا وې اوکسي یو بل طرف نه
دا بس مدار زکه څو کا طریقه شته دا داسې نو ته شوی جو نه راو چې سمې جګه x y ورته بدلوي ورته بیا ucs command Sedina بعد بیا موږ کمانډ روغلی باکس کمانډ موږ نه راوستلو دا باکس کمانډ در سره دینا بعد تو سیدا دې چې کیم دا سیخ په څیر باندې روشه دیتا سمجھ راغلی و 3 فیټ واګنا 3 فیټ دا وای تو سي ایت دا روز ا د دوی میون چې دا چې کیم دا د میټو سره اکا سټوډیو دا میټو شیرټ دا وی شیرټ دا پر شیرټ چې دا میټو څه پکړو کی ورونه دې څه په ځای باندې د میټو سره تو څه کسي دی دا روزا کمره چې کومه دوی په ځای خراب شو دا ویني کنه دا سره راغله خو دینه بعد چې کله میټو څه دی دا ویني دا ګوشي دی ګوشي دا ګوشه دا ګوشه دا تو چې دې پورا استعمال وای شي چې کله کاپی نه وکړي دا بل دی امر دوه نه دا طریقہ کړای شي تو څه ایمیټو چې کیمه چې بیا ګور جوړایو خو دته ایمیټو چې کاپی کمانډ نه وکړي کنه سی او کاپی کمانډ وای دا وا سلیکټ کی اینه بعد چې کیمه دا سلیکټ کی سره دوی چې پیک پوینټ چې ودا سو کې جنس کې ودای تلاند کی دا سو تلاند کی چې کیمه نه مشتای نه سي دا مې ونی ول دې نه بعد وکړي روشي میټو چې کیم زې دې نه دا دې تو څه ویني نه دا په دا دې باندې تو څه دې بس انټری تو څه ویني نه سره څه په ځای باندې جوړ شو دا میټو خالي کړکۍ مې هدي سیټ کړل دې نه ورسته دا ګورونه طریقه وسره خپل دا پړ دا کې کچره دې تو سره دوه دې میټو کې کیم ستړي کړی کنه دا یو سیاسي د کیم دا باندې میټو بقاعده به درځه غیر خدا پړ دا کې چې کله غلطي ده نه کودا غلطي سي خوای نشي لاره ته دام شي خوای لکه میټو چې کله ایکس مولا باکس مولا په یو طرف باندې بل طرف دا په نترسته دو دې پورې تو څه داسې کوي چې کسي اول وې یو سی اس دا چې کوم دوی دې نوم د تو څه نه دول درول ډایرکټ انټر ان بعد وې ان وې ان انټر ان بعد کا دولته چې کوم دي تو څه اول نه پته شي باندې په یو سی اس کمانډ تو وخستو اول یو سی اس دا د وخستو انټر دې کول دا څنګه سره درې می دې نه بعد په داسې ډېر وکړي چې څه دا هر شي مختلفه وکړي تاسو ویای دا شی ته ان د یو ان تاسو به ان چې کوم دوه وخلی زه ورته وایم چې ان وای دې نه بعد تاسو دا وخلی کسي دا بیا درته روش دا شی که تاسو په دا باندې کلیک کړئ په 3 پوینټ باندې وکړه 3 پی تاسو وایي یا 3 پی 3 پوینټس مطلب دا کسي په دا باندې کلیک وکړئ دې نه بعد روشي چې کیم شای داس کې سم سیخ رو درې مینا اې په راوي تاسو په دا غیر باندې کلیک وکړئ یو کلیک به دازې وکړئ درته داس کې سم او یو کلیک و دازې وکي داس کې څه چې دازې تو څه کلیک وکي دا خپل دوی ته روشي هغه د چاره توله چې موږ هغه به درسي خرتي بیا خو دا پوینټ چې موږ دا ګورنه چې سره ګرون وو دا مې ته ستري کړی به څه ها مقصد په راوینه سره موږ اور خدای دې کسي دا نه داج موږ جاین کی دا خو یو دی ولخونه دا ګوشي دي کنه دې پر تو څه جه وای جه انټر دې نه ورسته تو سره شي دا کلیک کسي دني دا کلیک دا کلیک او دا کلیک کمیټس په کړو کې د نه بعد دا نه دا کس دا جی او ای ان په دا باندې دا یو سره رسي ها اچھا یو ان آی یو ان آی یونین کمانډ رولو اچھا په یونین کمانډ باندې دا وکړي یونین کمانډ باندې دا کلیک کوي ګلونه دا کلیک کوي دا کلیک کوي او دا کلیک کوي انټر یې کوي دا ټول یو جوړیږي ٹھیک ہے دا یو شو په داس طریقه باندې ټوټل داس قسم ته وګورئ یعنی دا غادي یو ان آی یونین کمانډ دې نه بعد ګورنه روشي کسي دغه ته چې دا یو جوړ شي یو کوي هم څه داس کې ته څه ویني نه دا ټوټل ته یو کوي د مقصد پر ځکه چې سبب پر ته اپلای پکې دا میټریل په اپلای کوي څه په اپلای کوي چې یو شی ور سره اړتي خبر باندې پوي شي کنه اس دې ته پر مقصد میټو چې کومه دروازه جوړایو خو دروازه ته پر میټو 10 سیټینګ ویني کې شي دا شای مې د کیم جوړ کړو کنه دا امو د خیالو مو چې ګول دروازه ور ولې ګول دروازه بار دی نه دا اسه یو د میټو سره دا د میټو څخه بیا مخ ته ایشه دا د دې میټو څخه مو ورته وخلی هغه دی وېژ دی کنه دا څه یونین سیمیټو څخه ګول دروازه ور ولې ګول کړکې ور ولې دا په څه په خبرونه ورولې سبب پر ور خلل لازم میټو په دا باندې چار کې چې دې کړکې د دروازه و دینه دا چې کوم دا بیا خیر باندې کوي او سبب پر چې کوم په دا باندې د چار سیټینګ کې نن به دا غړې ده ټیک شو دا د باکس استعمال او باکس باندې ګورونه ویل چې خبره کله د هړې د ډېر شي سره خبره د ایکسټروډ کمانډ طریقه ده په ایکسټروډ کمانډ باندې سبون فلتر تک او هغه به ډېر